جی بالکل، په پیښور کې باران شروع شوی دی چې له وجې په پیښور کې خلک ډیر زیات خوشحاله دي. د تیرو څو ورځو راسې په پیښور کې ګرمي چې دا هغه ډیره زیاته سوا شوې وه. خلک په کورونو کې بند و، بهر نورته د هیټ سټروک له وجې خلک نه راوتل، او ډیر خلک چې دي هغه ډیر زیات خوشحاله دي او د خوندور موسم نه خوندونه اخلي. د موسمیاتو محکمې نه ترلاسه شوي معلومات تر مخه دغه د باران دا سلسله چې دا روانې وي، یوازې پیښور کې نه بلکې د پیښور سره چې کوم خوشا ځایونه دي که باغې کې خبر وکړو د ضلع خیبر نو هلته کې هم باران دی، همدغه رنګ چارسده کې هم باران دی، او د دې سره د پاکستان په اسلام آباد او نورو سیمو کې هم د باران امکان دی او موسم ښکلی شوی دی. همدغه رنګ دا وخت په پیښور کې هم سیلې ده، او د سیلې سره تورې تبې چې دي هغه په آسمان باندې خورې شوي دي، او موسم خوندور شوی دی او خلک د دغه خوندور موسم نه خوندونه اخلي.